डबल बस अपना डबल अलिंदनर से सिंगा अलिंदनर से इंशाल्लाह दी जुमे तगा सा माले खलील ता आलेन की कम जा क्या लेन तसरा अगले हो मकना वो मुसलमान आते होता है तो वो पालेन किया خليل دي جمعي تغازة مالي انت خليلة خب باقي روش هذا سنابي جي جلال خان عادي سرابي زرع غلي وما غبارك تاغ غر سير نزي غوبو سير دو اه سبای دا چی سات ترا با دی سیرا اون وی لکه اینی نو تی سیر لای سیدو اینا نو لا تی لا سیر لای اخ ای جلال خان دا باغ دی پر بار دی جلال خان چې په کلی کې نه ولا ډېر پانه پانه وکړ دی وته وړي وای الکان ډبل ټیم کې جمعې پورې سالې انت دا زم غم مه کوي او رشای مالګاری چې څومره اړین مینه والی یای د وی لوري کې به وګر دا وسېدو او چکر الین ګورما نه دي کتلې الین ته تاسو چکر را کوي ان شاء الله زه چکر دین نه لګوم نشته مې مټار خو خپل لري کنه بل بس زین ما ته تخایا بغام شا دا سه دی ولا وګر دا ان تو فکر شری دای میګا په بو کې ور بال دی چې خدای کې ملګری لایک د تر شیر کای لایک دی جمعه تا الین تر ازم بلی جمعه تا ابو دابی تا سعید خدای خدای اسمون ته ورسه خو ته یو رشه سعید بلګر الله سپیډر دی نا پام کو ګټینه پویګم او زری چوای نه ګټینه را نه پیګم جا نصیب الله گل ټینک نصیب الله گل سکور جکو ای کپر ستر دی خدای در کړی دی په ذات خدای لکا غنوی جلال خان یو یو رقم پرمیس خوان در دل دل دی اسخه کای چا تزا پیدا شي غوټه غوټه سترګی نا یعنی سید کسیدی سید کسیدی خولی دی خولی دی خولی دی او ما دار یو کس خبری کې مزیم چې ولی سید کسیدی ګور لاست لاست ګور لاست خان لاست ګورې انا کانو پام کوي انا کانو پام کوي اخیره د ملګر لاست خبرې د اخیری کې چې فکر کوي با اخیری کې فکر کوي سیدو سیدو او ولا سوا کسون ټینک یو ویری مچ ټولو مینوالو ولا سوا نه پرونه مینوالو مننه بیسټ 3 دی کا بیسټ 1 دی نصیب الله مونږ زای ټینک یو ویری مچ مونږ زیا سلیم شاه ټینک یو ویری مچ جہان الکانو خیر دی کنه اصغر احمد اصغر ویلکم ملګرو لایک شیر کی ملګرو لایک شیر کی پنه ډبل ټیپ ډبل ګور یو نیم در کسانه خدا تعالی الکانو ټول ډبل ټیپ کوي ملګرو ډبل ټیپ ډبل ټیپ نا وی شیر تا سره متالې دانه مې پوي کای ډبل کی سره متال شیر ته آئے ها شیر تا متالې آئے هوټل کی دو وای خپل کوخ کی دا هوټل دی کور دی کوم ځکه دای کور مې کوم ځکه دې بیا تا وای او سلام کناس او صحیح دو خوشار جا کې بو وی یا بو پر اصل خما کې وی یا بو پپا جیرا کې وی یا بو بد زد کې خودل مخته ای ملګری لایو شیر کای لایو شیر کای تاسو خپل د خلکو وسواس د دماس کلره کا خدای ته وکس نه دومره بدرنګ خپلې ټول خلک لیکي چې دماس نه لري کی وای وی لوګانی وګوره کنا نو خو دل دای لري کنه چې دې کا جلال خان د خولې دې نه لګولې دی ازون ته خبره دو خزه وای ویډیو غانی وګورې جلال خان ایو زلو الکانو خیال کوي کنه رشید افغان ټینک یو ویری مچ سل گیفت ملګرو سل گیفت یو زلو ولې نو ډبل بشي ډبل زی ملګرو یو زلو یو زلو خو پوره نه شو کنه ملګری لاس یو گی می گټلې دې کدا نه لره کوي تر زی آیا چې ویډیو غانه وګورې نه کومالا کولا ټیک یو ټو وی دې ډبل دای مال ګریو ډبل ډبل دای ډبل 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 مال ګریو ډبل کی ولای مال ګور سکور جک سکور جک سکور جک سکور جک
ملګریو پنشمنت ده مېټر په کوي دویان کمنټ ماسک وي ملګریو دبل کی وي توتو غوي دبل کی ملګرو دبل کی دبل کی تمام لګیم به تمرا ساق کو شش کرای ته سکور جک سکور جک سنم ټینګ کی ویری مچ نو دبل کی ملګریو دبل کی ها ماته خوانه وای ولا الله خان بو تو ته سره دې کی جلال خان دې دومره ښاغ دې سره کنه ولای دای چې په وکه تو بکه ولا کتی دومره نه دې تر نه شوي ما سره د پسکای پسکای کې غوونه د خلق مجردون دي خدای دې په خان کا کړه کا خلق ته غذاب وکړي په پی وز لای پارو شای جلال خان جلال خان در به وخت بال ودونه وزي کوي ما ته خو پاته ولاګي ده سپنے و سپنے یا اللہ توبہ می دی یا اللہ توبہ می دی نوی نوی نظامنا نوی نوی علو دینا بوازی گوائی و دارے گا کلیلہ خان دمو کلیلہ خبرو آورو و عاشق کئی کہ ہم گلی بھی ہم جان گنا جانانا لاست جلال خان دیر خطرناک زائی کیا خید نرہ دی خواہ خا کلیلہ خبرو آورو یار لاست لری کون خبرو آورو علین تا درزم تسی یو پکول دا سر ریڈی کی دا وسنا پا دوار استر گو ورور جانا نشتا مشکل انشاءاللہ بدقه رقم دا کم کم رقم چې تا په سر شپنا ته څنګه منه خط غوړې چې د تاریخ خلا ز افغاني کالی بل وخا چې دا ته اے ما خای مو پلور انو ویني افغاني کالی جگ دی شباب خو زه خو پینټونو والا نه يم کنه خو څنګه منه خو افغاني کالی خو ټول جگ دی نو وزیر والا ملګرو اخیره د پام کوي چانی نو خشي والا چنی علی جمال مزي مو کړی وای خدای نو تا مزي نه دکړی تا ماده نه دکړی ملګرو سکور جک سکور زیات دی بردی کی پنشمنت دی سکور جک کو سکور جک سکور جک کوي الا زه وګیم بیلم سلام علیکم سلام ګربزا سکور جک سکور جک کوي ملګرو په شهر ګرباز ولا ساره درتی چره مين نه ولا تی خولای دا حالات کنٹرول نا والا نشتا کور بر در گیا لالے والی ابا چائلائی کا کوری جا بریا اس تو پوچھ اوال پہ نشمن داد آئے سپنے خلیلہ آو بیسٹ آف تریو کنا نا بیسٹ آف تریو خلیلہ بیسٹ آف تریو خدوا مې سار په سار دینه وګټاو کنه دا وای چې درې بغاټې تری څه ته وځوتا موډا خپل کم تری څه ته وای انګلیش کې درې ته درې ته اے 1 2 3 درې بغاټې درې بغاټې خو چې درې مې وګټل دې تاسو پنیشمنت در کون چې درې پنیشمنت نه بوکي کګیم وګټل شو نا داسې ځړینم خشول دي داسې کڑکای شي او خوندای خو حتی زاش پان تر کړی دی مو په پکې ډبل ټیپ تاسو ډبل ټیپ تاسو ګیم وګټل شو خو زه سکرین تر اعظم کګې مونږ غټل شو ته پوه شو پنیشمنت صحیح شو ګور چې زه غټم کنه ملګرو ډبل ټیپ راشه راغه گئے گئے ډبل ها ملګرو ډبل ټیپ شیشه ته کوي اوس خوش پام شاوټه ته ملګر پلیسمنت واکا جلال خان ما مې غلطه وا داسې دونا چې نن ورځ موږ کې مینا کړی دي سای دو دوا مې دنا غټل دوا مې دنا غټل دي اور خلیل د پنیشمنت ټیم ختم شو 0 ټو ویلکم خلیل پنیشمنت سای دو کینګ بو وای ته پر دې مې کی سپورټ وکړه نو وای پنیشمنت کې تاونه چاله انت برازي خزا سای جو پنیشمنت دی وای خلیلہ ما ته پنیشمنت دی وای انت راځي پنیشمنت دا نه نه دومره ضروری نه پنیشمنت وکړه بیا ورچه